بسم الله الرحمن الرحیم. له هر څه مخکې ستاسو د روغتیا په هیله باندې یم. په دې هیله یم چې شپه به مو په خیر تېره شوې وي او نن ورځ به مو بیا په خیر پیل کړې وي. څه ډول چې تېره ورځ موږ په تیوري برخه باندې وغږېدو، د کانوا په تړاو هم خبرې وکړې، همدارنګه د پوسټر او بروشر لیبل او د دې سربیره ځینې نورو مواردو په تړاو چې د عامه اړیکو د کارمند لپاره هغه ضرور دي، د عامه اړیکو د ادارو لپاره هغه مهم دي، په هغوی باندې هم وغږېدو. که څه هم موږ تېره ورځ هڅه وکړه چې هغه عملي برخه یې هم خلاصه کړو، خو په دې باندې ونه توانېدو، دا چې د انټرنېټ ستونزه وه. نو نن یو ځل بیا هڅه کوو چې عملي برخه یا عملي کار چې کوم ده په کانوا کې چې موږ څنګه کولی شو یو بروشر ډیزاین کړو، موږ څنګه کولی شو یو پوسټر ډیزاین کړو، یو بینر ډیزاین کړو، هغې باندې نن څنګه کوو عملي کار کوو، کانوا ته داخلیږو، په هغې کې ټمپلیټ پیدا کوو، اړوند او هغه ډیزاینوو. صحیح ده؟ له هر څه نه مخکې کله چې تاسو غواړئ په کانوا کې یو څه شی ډیزاین کړئ، یا د خپلې اړتیا، د خپلې علاقې، د خپلې پالیسۍ پلان نه مخکې یو څه ترلاسه کړئ، په هغې کې ډیزاین وکړئ، که بروشر ده، که پوسټر ده، که هر څه ده. د دې لپاره په تر ټولو د مخه تاسو څه شی لرئ؟ یا به کمپیوټر لرئ او یا به موبایل لرئ. که چېرته تاسو کمپیوټر ولرئ نو تاسو ډېر ښه ایډیټ کولی شئ، او ځکه په هغې کې هغه د کانوا صفحه چې ده یا پی چې ده یا ټمپلیټ چې دي هغه ډېر ښه ښکاري. خو د ضرورت پر وخت باندې تاسو کولی شئ چې په موبایل کې هم له دغه ویب سایټ څخه استفاده وکړئ. همدارنګه کله چې تاسو کمپیوټر یا موبایل ولرلو، هغې ته مو لاسرسی پیدا کړو، دوهم سټیپ دا ده چې ستاسو کمپیوټر یا ستاسو موبایل به څنګه وي؟ د انټرنېټ سره پوصل وي. یعنې دغه ویب سایټ چې ده، دغه انلاین ډیزاینینګ ټول چې ده، دا افلاین کار نه کوي. څنګه کار کوي؟ آنلاین کار کوي. یعنې تاسو یوازې د انټرنېټ پر مټ هغه وخت چې تاسو انټرنېټ سره وصل وي، د دغه پروګرام څخه استفاده کولی شئ. همدا اوس راځو دغه انلاین ډیزاینینګ ټول ته داخلیږو، کار ورباندې کوو. تاسو یوازې راشئ دلته په کروم باندې تاسو ګورئ، دې باندې ډبل کلیک وکړئ. کله چې کروم خلاص شي دلته تاسو وګورئ د سرچ برخه ده، سرچ ګوګل آرکایف URL ده. نو دلته موږ د کانوا لینک شو یا یوازې دلته د کانوا نوم لیکو. تاسو وګورئ زه دلته یوازې لیکم چې کانوا ما ولیکل، دې باندې کلیک کوم، په دې سره به د کانوا هغه لینک چې ده هغه موږ ته د ګوګل پر پاڼه باندې خلاص شي. دلته که تاسو وګورئ لیکل شوي کانوا، هغه د کانوا لوګو هم دلته راغلی، فری ډیزاین ټول، همدارنګه پریزنټیشنز، ویډیوز، سوشل میډیا. دې باندې تاسو اسانه کلیک وکړئ. کله چې موږ دې باندې کلیک کوو نو فورا موږ د کانوا له ویب سایټ سره وصل کیږو. دلته وګورئ، دلته ساین اپ راغلی، ساین اپ فر فری، دلته لاګین راغلی، هلته هم ساین اپ راغلی. یعنې له دغو درې واړو په هر یو باندې موږ کلیک وکړو، موږ څنګه کیږو؟ کانوا ته داخلیږو. زه راځم له دې څخه په یوه باندې کلیک کوم، د مثال په طور زه راځم په دې کونج کې ساین اپ باندې کلیک کوم. دلته وګورئ موږ ته دوه آپشنونه راکړل شول، یو کنټینیو ویت ګوګل، بل کنټینیو انادر وی. یعنې تاسو کولی شئ چې د ګوګل اکاونټ په ذریعه باندې څنګه شئ داخل شئ کانوا ته. یعنې هغه جیمیل، هغه ایمیل چې تاسو هغې باندې ګوګل استفاده کوئ، له ګوګل څخه کار اخلئ، نو تاسو عادي په هغه باندې کولی شئ چې کانوا ویب سایټ ته داخل شئ او هغلته ډیزاین وکړئ. خو که چېرته دغه دوهم یعنې کنټینیو انادر وی په دې باندې تاسو کلیک وکړئ، زه راځم دې باندې کلیک کوم. دلته تاسو وګورئ، دلته موږ ته ځینې نور آپشنونه راکړل شول چې د هغې په ذریعه سره موږ ته کانوا اجازه راکوي چې موږ ور داخل شو. که چېرته تاسو ایپل اکاونټ لرئ، هغې باندې هم داخلېدلی شئ، ګوګل باندې هم داخلېدلی شئ، فیسبوک باندې هم داخلېدلی شئ، مایکروسافټ باندې هم داخلېدلی شئ. همدارنګه کنټینیو ویت ایمیل په خپل ایمیل ادرس باندې، شخصي ایمیل ادرس باندې هم داخلېدلی شئ چې هغه تاسو دلته ټایپ کوئ. او کنټینیو ویت ورک ایمیل او هغه ورک ایمیل باندې هم تاسو څنګه کولی شئ دغه پروګرام ته داخلېدلی شئ. زه ورته وایم چې ما دغه پروګرام ته په کنټینیو ویت ګوګل یا ګوګل اکاونټ باندې څنګه کړه؟ داخل کړه.
دلته بیا وګورئ ما ته وایي چې ته په کوم ګوګل اکاونټ باندې غواړې چې دغه کانوا ته داخل شي. ما ته دوه اکاونټونه راکړل شول چې لومړی واحد_زیاد@gmail.com ده او دوهم wahidullah.ziyad@gmail.com ده. زه ورته وایم چې په دغه دوهم اکاونټ باندې ما څنګه کړه دغه ویب سایټ ته داخل کړه. تاسو ګورئ چې دغه ویب سایټ زموږ لپاره خلاص شو. که څه هم انټرنیټ یو څه ضعیفه ده نو موږ مجبور یو چې د دې لپاره شیبه او شیبه انتظار وکړو. سلامونه درنو محصلانو، په دې هیله یم چې روغ او جوړ به وئ، د صحت په جامو کې به وئ. درنو څنګه چې تاسو جریان کې یئ، موږ او تاسو د کانوا او همدارنګه هغه ډیزاینونو په تړاو چې تاسو باید له هغه څخه وړاندې په هغې کې پروژې وکړئ 2 ورځنی سمینار درلوده. نو هغه تیوري برخه موږ او تاسو ټولګي کې خلاصه کړه او هڅه مو وکړه چې عملي کار هم ټولګي کې وکړو. canva.com کې پلان شوي ډیزاینونه ترسره کړو، خو له 2 ځلې هڅې وروسته هم د انټرنیټ د ستونزو له امله ونه توانېدو چې ټول ډیزاینونه په ټولګي کې ترسره کړو، عملي کار خلاص کړو هغلته. نو د دې لپاره مې غوره وبلله چې ستاسو لپاره یو ویډیویي لرنینګ جوړ کړم تر څو تاسو له هغې څخه استفاده وکړئ او مخکې له هغه څخه کوم ډیزاینونه چې ستاسو د پروژو لپاره ضرورتي هغه زده کړئ او ترسره یې کړئ. څنګه چې موږ او تاسو دغه وړاندینۍ کوچنۍ د ټولګي ویډیو هم ولیده چې هغلته موږ او تاسو څنګه کانوا ته داخلیږو، د کانوا د استعمال لپاره څه شیانو ته ضرورت دی. زه بیرته هغو شیانو باندې نه غږېږم، ډایرکټ راځم دلته په دغه ګوګل کروم باندې کلیک کوم. له هغې څخه وروسته په دې سرچ کې لیکم کانوا او دا سرچ کوم. تاسو ګورئ چې دلته د کانوا اړونده لینک چې دا د ګوګل په پاڼه باندې موږ ته خلاص شو، لیکل شوي کانوا ویژوال سیټ فار ایوری ون. زه راځم دې باندې کلیک کوم. دوستانو تاسو ګورئ چې د کانوا هغه پاڼه چې دا یا ویب سایټ چې دا هغه زموږ لپاره خلاص شو. نو زه نه غواړم بیرته په دې باندې وغږېږم چې دا څنګه خلاص شو یا څنګه زه دې ته راغلم، ځکه موږ دې باندې سیم کې خبرې کړې وې. نو دغه پاڼه چې تاسو ګورئ دغه د کمپیوټر کرسر ته ګورئ، له دې ځایه تر دې ځایه او بیا تر دې ځایه ان تر دې ځایه دې ته د کانوا ډیزاین انلاینینګ ټول هوم پیج وایي. دلته لیکل شوي هوم پیج هوم او د دې لاندې پروجیکټ په نامه باندې یو بل اپشن دی. یعنې کله چې تاسو په کانوا کې یو کار کوئ، یو ټمپلیټ انتخاب کړئ، که د پوسټر ده، که د هر څه ده، بروشر او لوګو ده، نو په مستقیم ډول دغه ټمپلیټ راځي پروجیکټ ته او تاسو په دې باندې دلته کار ترسره کوئ. همدارنګه بل اپشن دلته تاسو وګورئ ټمپلیټس ده. یعنې په دې ټمپلیټس کې ټول هغه ټمپلیټونه چې په کانوا کې موجود دي، یعنې زرګونه ټمپلیټونه ټول په دغه اپشن کې شته. که څه هم دلته په مینوګانو کې هم موجود دي، د هغې اړوند کټګورۍ تاسو پیدا کولی شئ، هغلته هم تاسو له هغې څخه استفاده کولی شئ. خو په ټوله کې د کانوا ټول ټمپلیټس چې دي هغه په دغه اپشن کې موجود دي. دلته د برانډ په نامه باندې یو بل اپشن ده چې دلته تاسو د خپل برانډ لپاره کار کولی شئ. همدارنګه اپس په نامه باندې یو بل اپشن ده چې تاسو د کانوا اړوند اپس ډیزاینینګ یا بزنس اپس چې دي یا دې ته ورته نور اپلیکیشن چې دي له دې ځای څخه ښکته کولی شئ او له هغې څخه بیا استفاده کولی شئ. همدارنګه که دلته تاسو وګورئ کریټ ا ټیم، د کانوا یوه لویه ګټه دا ده چې څنګه ما مخکې ویلي وو چې هم دا د فرد لپاره د لاسرسي وړ ده او هم د ټیم لپاره د لاسرسي وړ ده. یعنې هم تاسو کولی شئ چې په دې کې فردي ډول باندې یو ډیزاین وکړئ او هم کولی شئ په دې کې یو ټیم جوړ کړئ له خپلو ملګرو سره، له خپلو ډیزاینرانو سره، له خپلو استادانو سره، له خپلو کارمندانو سره، او په ګډه هم تاسو کولی شئ په هغې کې یو ډیزاین ترسره کړئ.
همدارنګه دلته تاسو وګورئ د ټرش په نامه باندې یو بل اپشن ده، یعنی هر هغه څه چې تاسو کنوا کې ډیلیټ کوئ هغه د تل لپاره کنوا له منځه نه وړي، بلکې د هغې لپاره د ټرش په نامه باندې اپشن لري. تاسو بیرته کولی شئ چې راشئ او دغه اپشن د ځان لپاره خلاص کړئ، دغه ایکن باندې کلیک وکړئ او هغه څه چې تاسو په کار دي او مخکې مو ډیلیټ کړي دي بیرته له دې ځای څخه ترلاسه کړئ او له هغې څخه استفاده وکړئ. همدارنګه دلته تاسو وګورئ دې ته د کانوا آنلاین ډیزاینینګ ټول مینو بار وایي، مختلفې مینوګانې موجودې دي. ډیزاین سپاټ لایټ ده او په دې کې بیا ویژوال ډاکومنټ دی، دلته ویژوال سیټ دی، ډي او سی پریزنټیشن، یعنی هر څه چې تاسو مسلک ده، هر څه چې ستاسو موخه ده او څه ډول چې تاسو غواړئ استفاده کړئ دغه کانوا، یعنی کوم ټمپلیټ تاسو غواړئ. تاسو کولی شئ فرض مثال ویژوال سیټ غواړئ، ډي او سی غواړئ، پریزنټیشن جوړول غواړئ، پی ډی ایف ایډیټر غواړئ، همدارنګه دلته راشئ ویډیو ایډیټ کول غواړئ، یوټیوب لپاره ویډیو ایډیټر غواړئ، ویډیو ایډیټوئ، همدارنګه فوټو ایډیټر غواړئ، فوټو کالج غواړئ، نو همدارنګه بیزنس کارډز تاسو ډیزاینول غواړئ، کارډز غواړئ، انویټیشن غواړئ، دلته وګورئ لوګو غواړئ، پوسټر غواړئ. نو تاسو لپاره کنوا مختلف اپشنې لري، مختلفې مینوګانې لري او هر یو اپشن، هر یوه مینو چې دا ستاسو لپاره یو ځانګړی کار ترسره کوي. همدلته وګورئ بیزنس په نامه باندې دوهمه مینو ده، یعنی څنګه کولی شو کنوا د بیزنس لپاره استفاده کو، څنګه کولی شو کنوا د ایجوکیشن لپاره استفاده کو. همدارنګه د پلانس برخه ده او لرن برخه ده. دلته تاسو وګورئ دوستانو، دلته یو بل اپشن موجود ده، ډاونلوډ د اپ، یعنی د دې په ذریعه سره موږ کولی شو چې د کنوا دغه اپ چې ده یا اپلیکیشن چې ده په خپل کمپیوټر کې انسټال کو او بیا د کمپیوټر له سکرین څخه په هغې کلیک وکړو نو موږ ته به کنوا مستقیما خلاصیږي. همدارنګه اکاونټ سیټینګ ده چې د خپل اکاونټ یا د خپل آی ډي یا په کنوا کې د خپل پروفایل اړوند سیټینګ دلته تغیرات پکې راوستلی شو، زیاتونې او کمونې پکې کولی شو. همدارنګه نوټیفیکیشن ده، که چېرته د کنوا لخوا کوم اپډیټ راځي، کوم خبره ځي، نو دلته به موږ ته خبره لیږل کېږي او موږ به دلته پوهېږو، له هغې څخه به آګاه کېږو. همدارنګه دلته یو بل اپشن ده کریټ ا ډیزاین، یو ډیر مهم اپشن ده په کنوا کې، یعنی موږ مخکې په دې خبرې کولې چې موږ په کنوا کې تیار جوړ شوي ټمپلیټ لرو او له هغې څخه استفاده کوو، یعنی یوازې په هغې کې ایډیټ کوو. خو که چېرته موږ وغواړو چې یو ډیزاین له ځانه کریټ کړو، یعنی یو ټمپلیټ له ځانه جوړ کړو، نو بیا هم کنوا موږ ته اجازه راکوي، زموږ لپاره اپشن لري، په دې باندې کلیک کوو او دې ته داخلیږو، هغلته یو ډیزاین یو ټمپلیټ په خپله جوړوو او بیا هم کولی شو چې د ځان لپاره یې په کمپیوټر کې ډاونلوډ کړو او هم کولی شو چې په کنوا کې له نورو ملګرو سره شریک کړو. همدارنګه دلته تاسو وګورئ د اپلوډ په نامه باندې یو اپشن ده چې تاسو له خپل ډیوایس، له خپل موبایل او ټلیفون څخه هم کولی شئ چې کنوا ته ځینې فایلونه اپلوډ کړئ او بیا په هغې کې ایډیټ وکړئ. او دغه د کنوا د سرچ برخه ده، یعنی هر هغه کانټینټ چې ستاسو په کار دی یا هغه ټمپلیټ چې ستاسو په کار دی، یوازې ورته دلته نوم ولیکئ، کنوا به درته سلګونه او ان زرګونه د هغې ټمپلیټس درکړي او تاسو به د خپلې خوښې، د خپلې علاقې، د خپل پلان او موخو له مخې یو انتخاب کړئ او هغې نه به استفاده وکړئ. همدارنګه ښکته که راشو دلته تاسو وګورئ یو مایټ وانټ ټو ټرای، نو دلته هغه ټمپلیټونه دي چې کنوا فکر کوي چې یو ممکن ستاسو د ضرورت وړ وي، له هغې څخه یو خوښ کړئ او له هغې څخه استفاده وکړئ. همدارنګه په دې لاندې برخه کې ریسنټ ډیزاینز دي، یعنی هغه ډیزاینونه ټمپلیټونه دي چې تاسو په نږدې تیر وخت کې په هغې کې کار کړی ده، یعنی انتخاب کړي مو دي، سلیکټ کړي مو دي، یو څه کار مو پکې کړی، نو هغه بیا کنوا آنلاین ډیزاینینګ ټول دغه اپشن ته تاسو ته راوړي. یعنی دلته تاسو وګورئ دا هغه ټمپلیټونه دي چې ما کار پکې کړی ده، دلته زما لپاره راغلي دي. درنو محصلانو، څنګه چې ما سین کې هم دې باندې خبره وکړه چې که چېرته کنوا A to Z تشریحوو، هره مینو، هر اپشن، هر ټمپلیټ ګورو، نو امکان دی ولري چې دا به بیخي ډېر وخت ونیسي. یعنی که چېرته دغه مضمون کریډیټ 2 کریډیټه هم شي او یا سمیستر هم د مثال په طور باندې تدریس شي په صنف کې، نو ممکن بیا به هم دغه وخت دې لپاره یو څه کم وي. همدا وجه ده چې موږ یوازې په هغه مشخصو ډیزاینونو باندې کار کوو کوم چې ستاسو په عملي پروژو کې په درد خوري یا تاسو اړ یې چې په نږدې راتلونکي کې هغې باندې کار وکړئ، هغې سره مخ کیږئ. نو د هغه څه لپاره موږ له دې ټولو مینوګانو څخه تیریږو. زموږ کار یوازې له ډیزاین سپاټ لایټ مینو سره ده او په دې کې بیا موږ تاسو تیوري برخه کې لیبل ویلی وو، بزنس کارډ مو ویلی وو، لوګو مو ویلی وه، پوسټر مو ویلی وو، بروشر مو ویلی وو، نو همدارنګه مو بینر ویلی وو. دا هغه څه دي چې دې باندې زه همدا اوس پریکټیکل کار کوم
او هغه ډیزاین چې څنګه په کانوا کې دغه ډیزاین کیږي او څنګه د دې پر مثال ایډیټ پکې کیږي، انځوري بدلیږي، نوم بدلیږي، فونټ بدلیږي، نو هغه ټول زه تاسو ته ښیم. ویډیو تر پای راسره وګورئ. له هر څه نه مخکې زه راځم چې یو لیبل جوړ کړم، یعنی فرض کړئ زه د کالیو یا د لباسونو یوه فابریکه لرم، د هغې لپاره د یوه لیبل ضرورت ده. نو زه به اوس څنګه په کانوا کې یا په دغه انلاین ډیزاینینګ ټول کې لیبل جوړوم. زه راځم په دې لیبل باندې ډیزاین سپاټ لایټ ته راځم، ډیزاین سپاټ لایټ نه بیرته راځم پرینټ ته، دغه پرینټ کې راځم لاندینی لیبل باندې داسې کلیک کوم. درانو محصلانو تاسو ګورئ چې دغه مینو یا دغه د لیبل اړوند ټمپلیټ زموږ لپاره خلاص شول. داسې ښکته راځو، دلته تاسو وګورئ موږ ته بې شمېره لیبلز راکول کیږي، یعنی نه یوازې د لیبل ټمپلیټس راکول کیږي، هغه اړوند مسلک یا هغه اړوند کسب هم ورسره راکول کیږي. فرض مثال موږ د درملو لپاره لیبل غواړو، موږ د ادرس لپاره لیبل غواړو، موږ د ویډینګ لپاره لیبل غواړو، همدارنګه واټر باټل لپاره موږ لیبل غواړو. همدغسې تاسو پسې راځئ، دغه مختلف لیبلې دي چې تاسو ته درکړل شوي دي. نو زه راځم لکه څنګه چې ما مخکې یادونه وکړه، زه ورته وایم چې زه د کلودینګ لپاره یو لیبل جوړول غواړم. نو دې باندې ساده کلیک کوم او ښکته راځم، د خپلې خوښې وړ یو لیبل ټاکم. فرض مثال زه غواړم دغه لیبل د ځان لپاره انتخاب کړم. تاسو ګورئ چې دغه لیبل زموږ لپاره پروجیکټس ته انتقال شو. تاسو اوس کولی شئ چې د خپلې خوښې وړ دې کې ایډیټونه ترسره کړئ، دغه توري بدل کړئ، رنګ یې بدل کړئ او بالاخره جوړ کړئ پرفیکټ، هغه ایډیټ کې وکړئ. له هغې څخه وروسته یې د ځان لپاره ډاونلوډ کړئ په هر فارمټ کې چې تاسو غواړئ او بیا له هغې څخه استفاده وکړئ. د مثال په طور زه د واحد زیار په نامه باندې د لباسونو د تولید یوه فابریکه لرم. زه راځم دغه ایم چې ګورئ، زه ورته وایم چې دا زما په کار نه ده، زما دلته ډبلیو په کار ده. دلته ډبلیو لیکم، له هغې څخه وروسته راځم دغه کرښې ته، دلته ورته لیکم چې ما ته دلته زیار ولیکئ. دلته ما زیار ولیکلو. همدارنګه د دغه رنګ هم بدلول غواړم، یعنی دغه رنګ ما ته خوند نه راکوي. دلته راشئ په دې کالر باندې کلیک وکړئ. له هغې نه وروسته زه ورته وایم چې د دې رنګ دې سور شي. تاسو ګورئ چې د دې رنګ هم ما بدل کړی و. همدارنګه د دغه بیکګراوند رنګ چې ده دا هم فرض مثال زما خوښ نه ده. زه راځم بیکګراوند کالر باندې، تاسو ګورئ دې باندې کلیک کوم او راځم د دې لپاره د مثال په طور باندې دغه رنګ انتخابوم. دغه رنګ ښه رانغلو، زه د دې لپاره دغه رنګ انتخابوم، دا هم ښه رانغلو. او که چېرته دغه رنګ انتخاب کړم یا فرض مثال دغه رنګ انتخاب کړم، دغه رنګ ما د بیکګراوند لپاره د خپل لیبل د بیکګراوند لپاره دغه رنګ انتخاب کړ. تاسو وګورئ هغه چې د لیبل چې کوم ټمپلیټ چې و له کانوا څخه چې موږ ترلاسه کړ، په هغې کې ما څومره عادي ایډیټ وکولو، هغه توري مې ورته بدل کړل، رنګ مې ورته بدل کړو. همدارنګه که چېرته تاسو د مثال په طور باندې نور ایډیټونه هم په دې کې وغواړئ، دلته تاسو کولی شئ. یعنی هغه د کلودینګ اړوند نور ټمپلیټس هم تاسو ته دلته درکوي. همدارنګه دلته راځئ ایلیمنټس د کوم شیان پکې اضافه کوئ، ټیکس متن ورباندې لیکئ، همدارنګه کومه رسمي ورباندې کوئ. یعنی هر څومره چې تاسو په دې کې ډېر کار کوئ، هر څومره چې تاسو کریټیو یئ، په هماغه اندازه باندې تاسو ښه ایډیټونه دلته ترسره کولی شئ. نو زه په دې باندې نور کار نه کوم، ځم هغه نورو ډیزاینونو ته. تاسو دغه مینو ته راشئ او هر ډول لیبل چې تاسو خوښ شو هغې باندې کلیک وکړئ، دلته درته راشئ او په هغې کې کار وکړئ. زه که چېرته اوس تاسو غواړئ دا د ځان لپاره ثبت کړئ یا له ځان سره یې په کمپیوټر کې ډاونلوډ کړئ، راشئ شیر باندې کلیک وکړئ. له دې څخه وروسته راشئ ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ. دلته ورته فارمټ انتخاب کړئ. فرض مثال زه غواړم په پی ډي اف فارمټ کې د زما لپاره دا ډاونلوډ شي، دې باندې کلیک کوم، ډاونلوډ کلیک کوم او دغه کوم لیبل چې ما جوړ کړ زما لپاره اوس ډاونلوډیږي. دلته کلیک کوم. دلته تاسو وګورئ اوس په دغه لیبل زما لپاره ډاونلوډ شوی. وګورئ دلته زما لپاره زما په کمپیوټر کې په پی ډي اف فارمټ کې څنګه شو، دغه لیبل ډاونلوډ شو. اوس زه کولی شم له دې څخه استفاده وکړم، خپلو کالیو باندې ولګوم، محصولاتو باندې ولګوم، هر څه ډول چې زه غواړم. زه بیرته راځم، له دې څخه واپس کیږم.
دوستانو موږ چې دوهم شی په تیوري برخه کې ویلی و هغه بزنس کارډ و. یعنې زه راځم بزنس کارډ باندې کلیک کوم او موږ د یوه بزنس کارډ ډیزاین هم ترسره کوو. دغه مینو زموږ لپاره خلاصیږي. تاسو ګورئ چې دغه صفحه خلاصه شوه زموږ لپاره. څه ډول چې په لیبل کې موږ ته مختلف کسبونه راکړل شول او هغلته زیات شمیر ټمپلیټس راکړل شول. نو دلته هم همغه ډول خبره ده. تاسو د ټرینډینګ اړوند که چېرته غواړئ چې یو بزنس کارډ جوړ کړئ، ایکټر لپاره غواړئ، آرټیست لپاره غواړئ، بیکري لپاره غواړئ، باربر لپاره غواړئ، یعنې دلته تاسو دغسې پسې ځئ د هر مسلک لپاره چې تاسو بزنس کارډ جوړول غواړئ همغه مسلک اړوند هغه ټمپلیټس تاسو ته درکول کیږي. مثال په طور زه د ټرینډینګ لپاره یو بزنس کارډ جوړول غواړم، یعنې زه راځم په دغه ټمپلیټ باندې کلیک کوم. تاسو ګورئ چې دغه ټمپلیټ زموږ لپاره خلاص شو. مثال په طور زه ډیر عادي اوس کولی شم چې دغه بزنس کارډ ټمپلیټ چې دا په دې کې تغیرات راولم. فرض مثال زه ورته لیکم دلته چې واحد الله زیار. زه به دا داسې ایسته کړم. نو دغه لیکل زما خوښ نه دي. پر د مثال زه غواړم دا ډیلیټ کړم. زه دا ډیلیټوم. همدارنګه دلته ټلیفون شمارې دي، زه دا هم بدلوم. زه ورته خپل شماره لیکم. ما ورته خپله ټلیفون شماره هم ولیکله. همدارنګه دلته زه خپل ویب سایټ پر د مثال ورته لیکم. مثال په طور باندې د مثال په طور www.ziyar.com مثال په طور دا فرض کړئ زما ویب سایټ ته. همدارنګه دلته ورته خپل ایمیل ادرس لیکم. واحد زیار KST@gmail.com. همدارنګه دلته زه ورته لوکیشن هم بدلوم. زه ورته لیکم 12 AZU یونیورسیټي. ما ورته دغه لوکیشن هم بدل کړ او راځم دغه لوګو هم زما په کار نه ده. زه ورته خپل لوګو راوړم. کله چې تاسو غواړئ کانوا آنلاین ډیزاینینګ ټول ته یو فایل امپورټ کړئ، له خپل کمپیوټر څخه اپلوډ کړئ، له هغې څخه استفاده وکړئ، راشئ په دې فایل باندې کلیک وکړئ، له هغې څخه وروسته بیا امپورټ فایل باندې کلیک وکړئ، چوز فایل باندې کلیک وکړئ، دلته خپل فایل په کمپیوټر کې پیدا کړئ. پر مثال زما فایل ډیسکټاپ باندې په همدې فولډر کې ده. دغه لوګو پر مثال زه غواړم چې په دغه بزنس کارډ ته جمع کړم یا دغه لوګو پر ځای باندې دا راوړم. دې باندې یوازې کلیک وکړئ، دلته راشئ، دا دلته داسې برابر کړئ. پر مثال داسې برابر کړئ. ما دا هم دلته راوړلو. د مثال په طور باندې زه غواړم چې دغه لیکل هم ختم کړم او یا هم پر مثال غواړم دلته زه یو شی ولیکم. پر مثال زه غواړم دلته ولیکم چې W، زه دا داسې سلیکټ کوم، W.Z به دغسې ولیکم. نو همدارنګه د بزنس کارډ دغه لومړی مخ چې دی موږ ډیزاین کړ، دلته تاسو وګورئ، دلته د بزنس کارډ هغه دوهم مخ چې ده یا دوهمه، یعنې فرض مثال کارډ چې ده دوه مخه لري، یو مخ، همدارنګه د هغې شا. دغه شا برخه باندې موږ کلیک کوو چې دا هم زموږ لپاره خلاصه شي. زه دغه لوګو ایسته کوم، د دې په ځای دغه خپل لوګو راوړم. تاسو وګورئ دا ما دلته راوړو او همدارنګه دغه برخه یې ایسته کوم او دلته ورته لیکم W.Z. د دې هر څه سربیره تاسو ګورئ چې دغه بزنس کارډ هغه شا برخه یا هغه شا مخ چې کوم ده هغه هم موږ ډیزاین کړ، ایډیټ مو پکې وکړ. د دې هر څه سربیره څه ډول چې موږ په تیوري برخه کې ویلي وو چې د کانوا ټمپلیټس چې دي هغه بدلیدونکي دي، یعنې هغه د ډیزاین برخه یې هم موږ بدلولی شو. نه یوازې دا چې موږ نوم بدل کړو، موږ انځور بدل کړو، موږ د هغې لوګو بدل کړو، نو هغه ډیزاین برخه هم موږ کولی شو چې په اسانۍ سره بدله کړو. مثال په طور دغه رنګ زما خوښ نه ده، زه راځم کالر باندې کلیک کوم، زه ورته وایم چې ما ته د دغه رنګ
راشي دغه رنګ زما خوښ ده. همدارنګه دې رنګ نه هم ورته وایم چې دا رنګ زما خوښ نه ده او مثال په طور ماته دې دغه رنګ راشي، پر مثال دغه رنګ دې راشي. یو ځل دا داسې سلیکټ کړو، دلته راشو او دې باندې کلیک وکړو. تاسو ګورئ چې هغه رنګ هم ما په اسانۍ سره تغییر کو، بدل مې کړو. همدارنګه تاسو فرض مثال غواړئ چې دغه برخه یو څه لویه کړئ، تاسو کولی شئ چې دا داسې یو څه لویه کړئ فرض مثال، یا تاسو غواړئ د دې رنګ بدل کړئ، کولی شئ چې د دې رنګ هم بدل کړئ. فرض مثال زه غواړم چې د دې رنګ هم سور شي. هدف دا ده چې هر څومره چې تاسو په canva.com کې ډیر کار کوئ، په همغه اندازه ښه ډیزاینونه کولی شئ او په همغه اندازه ښه ټمپلیټس پیدا کولی شئ. همدارنګه که چېرته تاسو غواړئ فرض مثال دغه بزنس کارت چې د په دې کې نور ایډیټونه وکړئ، دلته وګورئ ایډیټ ایمیج، تاسو کولی شئ دې باندې کلیک وکړئ، اړوند ټولز درکوي، هغې نه په استفادې ایډیټ کوئ، کراپ کولی شئ، کالر یې بدلولی شئ او همدارنګه دلته وګورئ انیمیټ، دې ته انیمیشن ورکولی شئ. نو هر څومره چې تاسو دې کې ډېر کار وکړئ په همغه اندازه باندې به تاسو وکولی شئ چې ښه ایډیټونه ترسره کړئ. موږ له دې څخه هم په شا باندې ځو، یعنی موږ نوي ټمپلیټ ته ورځو، نوي موضوع ته ورځو، هغې باندې ډیزاین کوو. تاسو ګورئ چې موږ بیرته د canva هوم پیج ته راغلو. بیرته راځم ډیزاین سپاټلایټ مینو ته او لیبل او بزنس کارت باندې موږ کار وکړو. له دې څخه وروسته لوګو باندې کلیک کوم او ورځو د لوګو په ډیزاین باندې کار کوو. ګورو چې څنګه په canva کې موږ یو لوګو ډیزاین کولی شو. زه دې باندې کلیک کوم. تاسو ګورئ چې دغه صفحه زموږ لپاره خلاصه شوه. د مثال په طور باندې زه له دغه ټمپلیټو څخه دغه ټمپلیټ انتخابوم، دې باندې کلیک کوم او غواړم چې د ژورنالیزم پوهنځي لپاره یو لوګو ډیزاین کړم. تاسو ګورئ چې دغه ټمپلیټ زموږ لپاره خلاص شو. نو زه راځم فرض مثال دغه کا چې تاسو ګورئ دا داسې انتخابوم او د دې په ځای لیکم جے، زه دې باندې داسې کلیک کوم، دلته لیکم جے او همدارنګه دغه سی چې تاسو ګورئ دې باندې لیکم اف، یعنی جرنالیزم فاکولټي. نو دا لږ داسې راوړم او همدارنګه دا هم لږ دې خوا وړم تر څو یو څه ښه معلوم شي. زه دلته دې باندې کلیک کوم او دا یو څه فرض مثال دغسې وړم، نه پوهېږم چې دغسې کوم. ده تاسو وګورئ ما هغه توري بدل کړل، جے او اف باندې مې تبدیل کړل او همدارنګه دلته کلیک کوم، دلته لیکم شیخ زاید یونیورسيټي، شیخ زاید یونیورسيټي. تاسو وګورئ چې دا هم ما ولیکل او زه راځم دلته یو کلیک کوم. تاسو وګورئ جرنالیزم فاکولټي شیخ زاید یونیورسيټي. زه راځم د دې رنګ بدلول غواړم، د دې رنګ هم دلته زه بدلولی شم. فرض مثال زه ورته وایم چې دغه رنګ دې ماته دغه رنګ زما خوښ دی، دغه رنګ زما موخه ده. همدارنګه بیکګراوند رنګ زه غواړم دا هم زه بدلولی شم، دلته کلیک کوم، دغه رنګ زه د دې لپاره انتخابوم. یا فرض مثال دا ښه نه ده، دغه رنګ ورته انتخابوم. یا هر رنګ چې تاسو ته خوند درکوي تاسو کولی شئ هغه رنګ د ځان لپاره انتخاب کړئ. نو تاسو وکتل چې په ډیر عادي ډول باندې ما د جرنالیزم پوهنځي لپاره یو لوګو جوړ کړ. همدارنګه تاسو غواړئ چې دغه ټکي فرض مثال دې کې نور ایډیټ هم وکړئ، دې باندې نور افیکټونه اپلای کړئ یا نور عناصر ورته راوړئ. نو زه راځم افیکټ باندې کلیک کوم، زه ورته وایم چې دغه ټکی دې ماته په دې ډول باندې شي او همدارنګه دغه ټکی چې دا دې هم ماته فرض مثال په دې ډول باندې شي. نو تاسو وګورئ یعنی هر ډول ایډیټ چې تاسو وغواړئ تاسو ډیر عادي ډیر ساده په canva کې کولی شئ. یوازې اړونده ټمپلیټ پیدا کوئ، هغې باندې کلیک کوئ او ایډیټ پکې کوئ. زه له دې څخه هم راځم، بیرته راځم ډیزاین سپاټلایټ مینو ته او دلته راځم غواړم چې یو پوسټر ډیزاین کړم. تاسو پوسټر باندې کلیک وکړئ. درنو محصلینو تاسو ګورئ چې دغه د پوسټر اړوند ټمپلیټ زموږ لپاره خلاص شول.
داسې ښکته راځو. یو ځل بیا دلته تاسو ته مختلف کسبونه درکول کېږي، مسلکونه درکول کېږي او د هغوی لپاره بیا د پوسټرو اړوند ټمپلیټس درکول کېږي. یعنی تاسو د اډورټایزنګ لپاره پوسټر غواړئ، دلته ټمپلیټ شته. تاسو د کمپاین لپاره غواړئ شته، د بزنس لپاره غواړئ شته. که تاسو داسې ښکته راشئ، دلته تاسو وګورئ آنلاین کلاسز. یعنی فرض کړئ تاسو یو آنلاین کلاس لرئ، آنلاین تدریس کوئ یا چېرته کوم آنلاین کورس لرئ، د هغې لپاره تاسو غواړئ یو پوسټر جوړ کړئ، نو کولی شئ چې دې باندې کلیک وکړئ او اړونده مشخصات یې تغییر کړئ، انځورونه نومونه یې تغییر کړئ او د خپل ځان لپاره یې د خپل کورس لپاره یې استفاده کړئ. زه راځم په دې کمپاین باندې کلیک کوم، له دې څخه یو ټمپلیټ ټاکم. مثال په طور باندې دغه یو زه ټاکم. تاسو ګورئ چې دغه ټمپلیټ زموږ لپاره خلاصیږي. یعنی فرض کړئ تاسو د پارلمان لپاره کاندید یې یا د کوم بلې شورا لپاره تاسو کاندید یې او د ځان لپاره کمپاین کوئ. په کمپاین کې بیا د دې ضرورت دی چې تاسو باید پوسټر ډیزاین کړئ، پوسټر جوړ کړئ او هغه بیا په دیوالونو باندې ولګوئ یا په عامه ځایونو کې هغه ولګوئ چې د هغو په لیدو سره خلک تشویق شي، خلک وهڅول شي او تاسو ته رایه درکړي. مثال په دور باندې دلته وګورئ، زه دغه نوم بدلوم، دلته لیکم چې واحد الله زیار. ما دا بدل کو او دلته زه لیکم پارلیمنت ممبر. فرض مثال دلته زه داسې لیکم او همدارنګه دلته تاسو وګورئ لیکل شوي دي don't let your vote to go to waste. یعنی خپله رایه مو مه ضایع کوئ. دا په همدې حالت باندې پرېږدم او دغه انځور هم زما خوښ نه دی. زه خپل یو انځور دې ځای ته راوړم، هغه خپل دغه پروګرام ته امپورټ کوم. فرض مثال دغه انځور راوړم. تاسو ګورئ چې دغه انځور هم زما لپاره دلته راځي. تاسو وګورئ دغه انځور دلته راغلو. زه دې باندې داسې کلیک کوم او راځم دا دلته په دې پوسټر کې داسې برابروم. فرض مثال دغسې برابروم او همدارنګه که دغه صفحه داسې یو څه زوم کو تر څو دلته وګورئ لیکل شوي دي پر مور انفارمیشن ویزیټ، یعنی هغه ویب سایټ هم ورکړی. نو زه دا هم ایسته کوم او دلته زه ورته خپل فرض مثال یو ویب سایټ، تاسو هر ویب سایټ چې ورکوئ مثال په طور باندې زه به دا هم لږ یو څه داسې کړم. له هغې څخه وروسته به راشم، دا به ایسته کړم، دلته به ولیکم ziar.com. مثال په طور فرض کړئ دا زما ویب سایټ ده. نو دا پوسټر ده او دغه پوسټر تاسو ګورئ چې موږ د ځان لپاره جوړ کړ، ایډیټ مو کړ او تاسو کولی شئ دغه رنګونه هم تغییر کړئ. لکه مخکې چې تاسو ته ما وویل پر دې مثال زه غواړم چې دغه رنګ راشي دلته هم، او دغه فونټونه هم تاسو تغییرولی شئ. راځئ دلته سایز ورکوئ، همدارنګه دلته یې بولډ کوئ او د دې سربیره دلته وګورئ، دلته تاسو یو فونټ ورته انتخابوئ. همدارنګه رنګ د دغه د لیکلو رنګ فرض مثال اړوئ. زه ورته وایم چې مثال په طور باندې دغه رنګ دي شي. نو لکه دلته تاسو راځئ دا انتخابوئ. د انټرنیټ ستونزه هم ده، تاسو راځئ دا انتخابوئ. ما انتخاب کړل، بیا راځم دلته او دلته دغه رنګ ورته ټاکم. اوس ګورو چې زموږ دغه لیکل وګورئ چې رنګ یې له تور څخه سور ته واوښته. یعنې تاسو دغه فونټ، دغه سایز، همدارنګه دغه رنګونه، ډیزاین په هر څه کې تاسو تغییر راوستلی شئ. یو پوسټر و چې موږ ټمپلیټ له کانوا څخه انتخاب کړ او په هغې کې مو د خپلو مشخصاتو مطابق ایډیټ ترسره کړ او د ځان لپاره مو یو پوسټر جوړ کړ. له دې څخه زه بیرته د کانوا هوم پیج ته ځم. بیرته راځو ډیزاین سپاټلایټ ته او بله موضوع زموږ بروشر وه. زه راځم بروشر باندې کلیک کوم او غواړم چې د بروشر ډیزاین هم په کانوا کې تاسو ته وښیم.
درنو محصلینو تاسو ګورئ چې د بروشر اړوند ټمپلیټس هم زموږ لپاره خلاص شول. دلته لاندې راشئ، یعنی د څه شي لپاره تاسو بروشر جوړول غواړئ، کمپنۍ لپاره غواړئ، میډیکل لپاره غواړئ، سیلز لپاره غواړئ، ټریول لپاره غواړئ، همداسې نور دی خو چې تاسو پسې ځئ نور ټمپلیټس هم تاسو ته درکوي. زه ورته وایم چې د کالج لپاره زه یو بروشر جوړول غواړم. ما کالج باندې کلیک وکړ، د کالج اړوند ټمپلیټس زما لپاره خلاصیږي. تاسو ګورئ چې د کالج اړوند بروشرو هغه ټمپلیټ زموږ لپاره خلاص شول. نو زه راځم له منځه یې فرض مثال په دغه ټمپلیټ باندې کلیک کوم. زه غواړم چې په دغه ټمپلیټ کې د شیخ زاید پوهنتون لپاره یو بروشر ډیزاین کړم، هغه انځورونه معلومات هر څه یې بدل کړم او څه ډول چې د شیخ زاید پوهنتون فرض مثال انځورونه ور اضافه کړم، لوګو ور اضافه کړم او همدارنګه هغه نورې جملې ور اضافه کړم، ویژن او میژن ور اضافه کړم. تاسو ګورئ چې دغه بروشر یا د بروشر دغه ټمپلیټ زموږ لپاره خلاص شو په 2 پاڼو کې. نو زه راځم په دغه بروشر کې د شیخ زاید پوهنتون لپاره ډیزاین کوم. له هر څه نه مخکې راځم دلته د دې پر ځای لیکم شیخ زاید دا یو څه ایسته کوم. شیخ زاید دلته ما شیخ زاید ولیکل او دلته راځم لیکم نیشنل یونیورسيټي. تاسو وګورئ دلته ما ولیکل شیخ زاید نیشنل یونیورسيټي. همدارنګه دغه انځور هم زه ایسته کوم. د دې پر ځای باندې زه یو بل انځور راوړم، له خپل کمپیوټر څخه یې لومړی کانوا ته راوړم، بیا له هغې ځای څخه بروشر کې استفاده کوم. د مثال په طور زه غواړم دغه انځور دلته استفاده کړم. تاسو ګورئ چې دغه انځور زموږ لپاره دلته راغلو. زه دې باندې کلیک کوم، راځم دا دلته داسې برابروم، دا یو څه کوچنی کوم، البته په دې ډول باندې به یې برابر کړم او دا به له دې خوا څخه یو څه داسې کړم چې په دې کلب کې سم او برابر راشي. دا به دې خوا یو څه داسې کړم. تاسو ګورئ چې د هغه انځور په ځای موږ خپل یو بل انځور دلته راوړو. همدارنګه دغه انځور هم زما په کار نه ده. د مثال په طور باندې د دغه انځور پر ځای زه د شیخ زاید پوهنتون دغه انځور راوړم. تاسو وګورئ دغه انځور زموږ لپاره خلاص شو. دا یو څه دې خوا کش کوم. همدارنګه په دې سر باندې زه غواړم چې لوګو هم راوړم. دا هم یو څه کوچنی کوم، دا به یو څه داسې کوچنی کړم، دلته به یې ځای پر ځای کړم. تاسو ولیدل چې موږ د شیخ زاید پوهنتون اړوند انځورونه، لوګو او همدارنګه نوم راوړو او دغه معلومات هم زه ایسته کوم او د دې پر ځای باندې زه دلته راځم. ما سره د پوهنتون اړوند معلومات دي، له هغوی څخه پکې معلومات ځای پر ځای کوم. زه د کانوا فولډر باندې کلیک کوم او شیخ زاید یونیورسيټي فولډر دغه فایل خلاصوم. دلته تاسو وګورئ زه د هغه معلوماتو پر ځای باندې دغه معلومات په هغه هغه بوکس کې اچوم. له دې ځای څخه دا کاپي کوم، راځم دلته په دې بوکس کې دا پیسټ کوم. تاسو وګورئ دغه معلومات زموږ لپاره څنګه شول. دلته پیسټ شول. دا که یو څه دغسې کو نو ښه به راشي او یو څه داسې لوی کو. همدارنګه دلته یوه جمله لیکل شوې، دا هم زه بدلوم. مثال په طور زه ورته لیکم learn with us to become experts. یعنی ما دلته ورته ولیکل چې له موږ سره زده کړې وکړئ تر څو په اړونده مسلکونو کې ایکسپارټ شئ یا ماهران شئ. همدارنګه دلته تاسو وګورئ دغه ادرسونه دي، زه دا هم ورته بدلوم، یعنی کانټاکټ نمبر دی، ایمیل ادرس ده، ویب سایټ ده او ستاسو لوکیشن ده. پر دې مثال زه ورته هغه ورکوم، لوکیشن ورکوم 12 AZU یونیورسيټي.
همدارنګه لاندې ورته ایمیل ورکوم azdu@gmail.com. همدارنګه له هغې څخه لاندې ویب سایټ ورکوم www.azdu.com. په همدې ترتیب باندې تاسو کوم کنټاکټ نمبر چې وغواړئ، کوم لوکیشن چې ستاسو د هغه تاسو دلته ورکولی شئ. همدارنګه زه راځم دوهمې صفحې ته. دلته تاسو وګورئ دغه معلومات هم زه چینج کوم. زه بیرته دغه فایل ته راځم او دلته د شیخ زاید پوهنتون د فاکولتوب تړاو معلومات ورته لیکم. له دې ځای څخه دا کنټرول سی کوم، بیرته راځم په دغه بوکس کې دا پیسټ کوم. تاسو وګورئ کنټرول زیډ، زه به یو ځل دا انتخاب کوم، بیا به دا دلته داسې پیسټ کوم. دا به بیا انتخاب کوم تر څو دغه لیک یو څه ښه راشي. تاسو وګورئ ما د شیخ زاید پوهنتون د پوهنځي په تړاو هغه معلومات هم دلته ولیکل ورته. همدارنګه دغه انځور هم فرض مثال زما په کار نه ده. زه د دې په ځای باندې یو بل دغه انځور فرض مثال زه غواړم چې دلته اضافه کړم یا راوړم. زه به داسې دلته کلیک وکړم. زه راځم له دې ځای څخه دغه انځور انتخابوم او دا اوپن کوم. تاسو ګورئ چې دغه انځور زموږ لپاره اوپن شو او زه به دا دلته داسې برابر کړم. ما دا انځور هم دلته برابر کړ او فرض مثال دغه انځور هم زما په کار نه ده. زه د دې لپاره دغه انځور انتخابوم. دا به یو څه دلته راوړم، داسې به شي. او دغه وګورئ دلته د اړونده کالج ویژن میژن او ارزښتونه دي. زه دا هم د شیخ زاید پوهنتون پر ویژن میژن او همدارنګه ارزښتونو باندې بدلوم. زه راځم لومړی د شیخ زاید پوهنتون ویژن یا هغه لرلید کومه جمله چې ده هغه له دې ځای څخه کاپي کوم او راځم دلته دغه بروشر د ویژن په برخه کې پیسټ کوم. زه به دا یو څه دغسې برابر کړم، یو څه به یې دې خوا دغسې کړم چې دغه لیکل ښه راشي. را به شم دغه لیکې به یې هم ور برابرې کړو. تاسو ګورئ چې ما د بروشر د هغه د ویژن په برخه کې د شیخ زاید پوهنتون ویژن راوړ. همدارنګه دلته د میژن برخه ده. زه له دې ځایه د شیخ زاید پوهنتون میژن هم کاپي کوم او دا بیرته د بروشر د میژن په برخه کې پیسټ کوم. تاسو ګورئ چې د میژن برخه هم موږ راوړه او دلته مو پیسټ کړه. همدارنګه دا د دغه کالج د کوم کالج لپاره چې دغه بروشر ډیزاین شوی د هغې ارزښتونه دي. زه د دغه ارزښتونو په ځای د شیخ زاید پوهنتون اړوند کوم ارزښتونه چې دي هغه له دې ځایه کاپي کوم او دا هم راوړم په همدغه برخه کې دغسې پیسټ کوم. دا به یو ځل کنټرول زیډ کو، دلته به دا داسې سلیکټ کو، دا به دلته کنټرول وي کو او دا به یو څه داسې کو چې دا دلته سم راشي. یو څه به ښکته راشو او دا به دې خوا دغسې برابر کړو. تاسو ګورئ چې دغه بروشر چې د کوم کالج لپاره ډیزاین شوی و په کانوا کې د دې ټمپلیټ موجود و او موږ د شیخ زاید پوهنتون لپاره هغه ایډیټ کړ. د شیخ زاید پوهنتون نوم مو راوړل، لوګو مو راوړ، همدارنګه د شیخ زاید پوهنتون انځورونه مو راوړل، کانټاکټ نمبر مو راوړل، د شیخ زاید پوهنتون په تړاو مو معلومات راوړل، همدارنګه د پوهنځي په تړاو مو معلومات راوړل، څومره پوهنځي څومره محصلین لري او اړوند انځورونه د محصلینو مو راوړل، ویژن میژن او بالاخره هغه ارزښتونه مو هم راوړل. نو دغه بروشر موږ جوړ کړ. اوس غواړو چې دغه بروشر د ځان لپاره د مثال په تور باندې ډاونلوډ کړو. په دې کې تاسو نور ایډیټونه هم کولی شئ. پر د مثال فونټ بدلوئ، سایز بدلوئ، بل انځور راوړئ، بل افیکټ دې باندې تطبیقوئ. هر څومره چې تاسو کار کوئ په هماغه اندازه تاسو ډېر ایډیټ په دې کې کولی شئ. زه راځم دغه کونج کې د شیر اپشن باندې کلیک کوم او بیرته راځم ښکته ډاونلوډ باندې کلیک کوم. دلته ورته وایم چې ما ته په پی ډي اف فارمټ کې دغه بروشر ډاونلوډ کا. زه ډاونلوډ باندې کلیک کوم. اوس ګورو دغه بروشر څنګه زموږ لپاره ډاونلوډ کیږي. تاسو وګورئ دغه بروشر دلته ډاونلوډ روان شو. نو دا اوس زموږ لپاره ډاونلوډیږي. بروشر زموږ لپاره ډاونلوډ شو. راځم ډاونلوډ فولډر ته دې باندې کلیک کوم. اوس ګورو چې
په FDA فارمټ کې دغه بروشر زموږ لپاره څنګه راغلی. دلته وګورئ بروشر موږ جوړ کړ د شیخ زاید پوهنتون لپاره. له کانوا څخه مو هغه ټمپلیټ ترلاسه کړ. کانوا کې مو په هماغه ټمپلیټ کې ایډیټ وکړ او د شیخ زاید پوهنتون لپاره مو یو بروشر جوړ کړ. درنو محصلینو دا و په کانوا کې د بروشر، پوسټر، لیبل، همدارنګه د لوګو ډیزاین چې تاسو سره مې شریک کړ. که څه هم موږ ډېر برسېرن و ډېر عادي کار په کانوا کې وکړ. څه ډول چې تاسو ته ما مخکې یادونه وکړه چې دا یو لوی ویبسایټ ده، لوی انلاین ډیزاینینګ ټول ده. نو په ډېر لنډ وخت کې، په ډېر تنګ وخت کې د دې اپشن نره منو ټمپلیټ ویل او په هغې باندې کار کول ناشونې خبره ده. یعنی د دې هدف یوازې د یوې آیډیا، د یوې مفکورې انتقالیدل و تاسو ته چې تاسو لاړ شئ په کانوا ته داخل شئ، له کروم څخه یا د هغې اپ پیدا کړئ او په هغې کې اړونده ډیزاینونه وکړئ، ایډیټونه وکړئ. یعنی هر څومره چې تاسو په دې کې ډېر کار کوئ، هر څومره چې تاسو کریټیو یئ، په هماغه اندازه دغه اپلیکیشن ستاسو لپاره ډېر فرصتونه لري او په هماغه اندازه تاسو پکې ښه ایډیټینګ او همدارنګه ښه ډیزاین کولی شئ. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ.